دغه دوه مسلې دغه دوه د هم الله تعالی یو ځای کې بالکل ورته یو تاسو تاسو نه هم د کول وانه زمونږ د ټولو رابطه کوم سره راځي هغه موږ د دې پهلو د وخت مخې ته راوړل استاد سره وه چنداون سره وه تاجرانو سره وه انتظامیه سره وه پولیس سره زمونږ ډېره رابطه راځي او چې ډېر لږ کسان چې به پولیس ته ډېر خوشحال وي خو نبي علیه السلام په خپله یو سپهسالار هم و او چې ډایرکټ زمونږ فوج سره تعلق نه دی خو زمونږ تحفظ دپاره پولیس خو هم شته او خلک وایي چې د پولیس دشمني او دوستي دواړه هم چېرته هم مسله کېدی شي په دې معامله کې آیا زموږ دپاره زموږ دغه ورونو دپاره کوم چې پولیس کې دي هغوی دپاره هم د نبي علیه السلام د ژوند نه موږ څه یو دوه پاڼې دا کتاب نه رایستې شي دا دوه پاڼې ستاسو لپاره هم دي لږ غلطۍ سره خیر دي ووایه ته به ډېر مصروف وایه ډېر کار به سره وي خو دا پاڼې هم لږ ووایه ستاسو لپاره همداسې بسم الله الرحمن الرحیم د پولیس محکمې لپاره هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اسوه حسنه نه دغه شته دی څه اسوه موجود ده هغه دا دی چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینې ته هجرت وکړو او د مدني ریاست قایم شو د مدني ریاست تاسو پته ده چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم خو پیدا شوی مکه کې و لوی شوی مکه کې و عمر 40 کاله په مکه کې تېر کړي وو نو مدینی ریاست هغه ناشنا ریاست او د هغې دپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم هم یو ریاست قایمولو د هغې د حفاظت دپاره د هغې د استحکام دپاره نو هغه استحکام او هغه ریاست جوړولو دپاره خامخا د امن و امان خیال ساتل پکار و په دې مناسبت باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم ټولو کې اول د جومات تعمیر وکړو چې هغه جومات کې د هر قسم معاملاتو د هر قسم کارونو د هر قسم اصولو خبره وکړی شي خاص کر تاسو پته ده چې مونځو کې په مانځه کې 15 وخته د جومات ته راتګ وي په 15 وختو کې چې خامخا په روزمره کې څه کارونه کېږي روزمره کې څه معاملات کېږي هغه به صحابه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیش کول حتی کې چې خوب به یې ولیدو هغه خوب به هم رسول الله صلی الله علیه وسلم ته پیش کړو نو د هغې په باره کې به هم رسول الله صلی الله علیه وسلم رهنمایي ورکوله نو د دې محکمې لپاره هم څه دغه موجود دي هغه دا دی چې ځان کې انصاف عدل او په درمیان روي او همدغه شانتې ښه اخلاق دا استعمالول پکار دي تر څو چې د خلکو ښه خدمت وشي د خلکو ښه حفاظت وشي تر څو پورې خلکو کې دا مسایل دا به څنګه دا ټول هر څه د نظام ته راځي کوم خبره خو شي دا دې کار دی خبر ما خو تاسو ته مخکې ویلي چې دا خبره به ډېر لپاره زده کېږي چې دا خپله د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت او د هغې دا اسوه مطالعه کړي د هغې نه ځان خبر کړي ځکه یو انسان سره ټیم نه نو حکومت ته به پکار دي د انتظامیې ته پکار دي د هغو دپاره څه ورکشاپ جوړ کړي د هغو دپاره خیر دی که یو ګنټه نیمه ډېر نه یو ګنټه کم از کم د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سیرت نه دا خلک دا انتظامیه دا کارنده دا کارکوونکي دا خبرول پکار دي چې یاره داسې دغه پکې موجود دي ځکه چې په د جنګ په امورو کې هم رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم سپهسالاري کړې ده او خپل مجاهدین به تیار کړي دي هغو ته یې اصول ایښي وو هغه تاسو ته ښکاره دي تاسو ته پټ نه دي خو دا دي چې صرف مطالعه پکار ده مطالعه کول پکار دي او د دې طرف ته توجه پکار ده بس موږ نه مېړه مسله دا ده چې توجه نشته دی او مطالعه نه کوو هر سړی به ځان د مفتي جوړ کړی دی هر سړي ځان د جنۍ د مشر جوړ کړی دی څوک د چا خبرې ته غوږ نه بالکل نن موږ دې لپاره ناست یو دا ټولې خبرې تاسو ته پته شته خو بار بار ځکه ګردان کوو چې زموږ د ژبې نه دا خبر زموږ لکه وشي دا چې څومره ګردان کېږي په مکه نه به موږ بار بار یادېږي او مفید